السلام عليكم. ويلكم تو سيدي متا اوفيشال يوتيوب شانل طريف دي انا 9 اكتوبر 2023 منډي ريس دا ټيم دي سړي 9 بجې صبحيا کلی کې پوجي شي دا وایپ اپ نصير خان محله نماور خیر الله دی وبخي مدر اپ نور زلي خان محمد علي خان سردار علي او سيستر اپ حجي سلامات اپ مرحوم الله دی وبخي سب زلي وب او حجي وريث خان اپ يغه خوروا او کو شوي ته اې جنځه کې مقاله نن 10 بجې راوتي مو تاسو په ریکارډینګ کوو تاسو ته مخبرات دا وګورئ مې په کوچا ته راځي دا راغتي نو پیسې ما ځای مخبرات پیسې ما دا یو ته دلوي سفارا سون او هغه سم په ملي ورسا چې دی ته د الله تعالی یې سره صبر وکړي سر زویو غرو وته نو السلام عليكم بس خیر سا جنوبی تا کوشان رو تو مشیرو نکنی ولی تنگی وایو تنگی جانے گا چوڑے شنی علیکم جنوبی تا رو ټول په خیر علي مشیرونو صاحبونو بشیرو مراله فرما یو څنګه چل راوته خیر تا بس جنې دا ټیم کام دی مشیرونو مرو وته دلته یو داسې کوته راو دي دغه مرو وته خیر دی بشیرونو دا ټیم کام دی خیر سره خوره ته کې ټول خوره می خیر دی لوړې بوله ورا له شوکه چې دمر مله دمر په خدمت میلوړې د دوی جلیل مور مراد الله دی په خپل پر دیګو یې هغه چې نه راځه بلات به دی باندې هغه ته موږ راوتی او بس اوس دې په خوري شو کې په خپل دیګو چې دمر مله ده لکه د خپل په خدمت میلوړې و دې مو تر په ټول مصطفی ته دې دې د وصل وعليكم السلام خوش به کنه الله دې هغه دې ونري چې نو په پښتون باندې منور خان راو اترو څنګه شي خیر دی ادم خان ما راو اترو محل نه برو ساز مزه تمام وعليكم السلام ضرور خیر دی رب کی شرفا ته مشیرون روان دی جنازه تا ٹیم کام تقریبا 10 منٹ تھا جنازہ بھی رفس تھی بلیا روان دی السلام علیکم وعلیکم السلام روتی کا سلامات ہے جی نو نو مخ کی کتون کو تا سومره جی کتون کی دې السلام علیکم وعلیکم السلام نو نن جنوزی ټیم دې لاس بجې تقریبا 10 منټه کم لاس دي
جنوزاب روسین و حاجی صاحب سلامت خان وارس و سبزدی خان ایده خور و نصیر ما خور ولوا علا دی او بشکی طول پسمنگان تا دی خود زر صابر میر دی و موی طرف نار طول در دیر دیر اسلام علیکم و مخمو شو دیر من نگا خیر دی خوش ولوش بیسه بخیر سری ماشه دی ما مخ پر کرده و خور حق رسید را مجدد خوش قسمت و چنان یک جنازه که شرکت می کو و برای یک تا بهتر جنازه می بیر که سرد عزیز سلامت خان اوکی اما طرف نه فامیل تا تو رو ده هزار افسوس اور ندا تا زو اش نو زن سکه بخش ما خبره چه اول بیس ایت دیرا مهربانی او سوری دی بس گاس پنه نکله دی دی که بس چھوٹی بندی موسم سنگ دشه دی موسم وری ناس موسم ده very beautiful museum da dekha jaldi ki yakhni ja jaz ghori beshak rosidi right gabravej mai has got me instead of tool khartiyat da usera mezuna ki ni da peshe jan sa jeb ke joti ro da dari aji se we waris ma bune ki khabar ho ke khal gute ji rosh ro ro parcha ke pal raun shi lo shi peshe jan sa kara de ro ore kara de ja ka sa ni yuke ke do me da ali ar na double four ban da right sai pal pa zara to so bune kara guzarane ki ji ma sa ber naf mani ji ki ټیم لوډ اوس هغه ته ختم شه به راغله مومه په خیر صحیح خیر صحیح کسړی باشه سړی باشه شي ګره بس شي ټول به ختم شي زومي په هاي کنه نه د ټول به ګروسي دا وستي صحیح کور ونیو ها وستي صحیح کور ونیو تل رو تل نو څه چل شو خپل نه دا مطلب نه چې ګني موږ در باندې تانګي او اوس جوان مزه بو اخلي جوان مزه په ځای خلک مچ مخ مزه بیمار پرو د جوان از بنجل اسکولا یخ شخصي ډرور کار کول او ځس په ټول لوړ او په ټول رول او ډے ټایم ډے اند نایټ بس او اس نسر نه اوس سره د یو کې ورور مې په پاتې شه به ده زمن له مې غزه کړی یار به کنه ځا سورج په دې ستې نه کوم ان شاء الله او زندگی دا بس سورج دی ورا دا دې جمع کوونه ولې کنه یی جامې سن لو جی جو ہے ٹیم بس خیر سے کمپلیٹ تقریبا 10 بجے ٹیم کا گڑ کڑے ہوا بس 10 بجے سے خیر سے ٹیم ہزار ہونا بس ہو جی Gel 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 g
ولكنك تجد انك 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 تجد
قبرستان ترول دیگه دو ذاتی قبرستان دی حجی سلامت خان با ولدی نعمت خان مرحوم محل شاتر خیل کوٹ لکالان دو دغه ذاتی قبرستان دی سلامت او باندې بیم لیس قبره دی پدی دی کابر کې پوسټ وینم مخکې په کم یو به پهلا پړوي دی منزلونه پهلا منزل دی کې پوسټ بیا پوسټ په بسم الله وبالله وعلى ملة الرسول الله قبض بمخولة ہمارا کیمرہ لگا
سيدي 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 دودي صبر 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 صبر
الله دې ټول ټول دې اجرونه دې کې راکم کسان چې راغلي کوم خدمات کیږي لګیا دي بالکل بس دوه خري منزل دې کنه دوه خري منزل دې او دې کې فرشتې دې انسان الله سپېڅلي په دغه وخت کې چې څومره اور دې وروته دې قیامت پر دې کې کم شي اور دې ته پام کوي بالکل نو الله دې دغه صدقه او د اخرت قبول دې ټول نو هم ټول تر ټول مسلمانانو غوڼه ته سمر پبار دی سفر دی ټول ته دوا سلام الله دې ټول روح جوړ لري چا مشکلات دي چا څه خبر دي خدای ټول یې امين ډیر مننه کوم شوجي خیر څنګه راغلی شي السلام علیکم وعلیکم السلام امام مشیرانو کشیرانو په ټول می دوا سلام دینه وخت خدای موږ دې ورور جدي ورور مور حق رسیدل الله پاک پروردگار دې سره دې ټول مقبرې او سره دې ټول مسلمانانو وبس امين مور ډیر خوش ده او اخر دنیا نه تل دې بالکل شک کې وارث تل دې مورونو پاندو والا پاک دې داسې ټول پخ خوشاله او کی الله دې تاسو کورونه هبوت کی په دنیا نه تل شتا بالکل دا عمر 60 50 سال دا بتی رہی مشیران لاړلو رو رو کمیږي مشیران خلګو نه تونا او کمزوري شوی دي لنونه خراب شوی دي او ټول او جلیل دې ټول کوړته چا چې خور دا او چا چې مور دا الله دې هغه ته عزت تسلی ورکي او الله دې هغه
خوشحال کی آمین خدا شه بوی رئی زکا چی مارکشتا بلکل خوی مای طرف نا زیتا سے طول جدید سرا خوی دے و خوین درون سرا پدی غم کے براباری صدا دے اللہ پاک تے او بخی و اللہ جنویتا دے عزت جون رو السلام علیکم نرم نکا خیر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض فإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. جزاك الله خير. كنا نصير الله مبخا كنا بیان مقصد هم دغه دی چې موږ تاسو سو اورو باغې اعمال وکړو بل ته ورسو صحابو د سشي افسوس پکې نه کومه بد افسوس کې چې مالیکې ډېر ویني کولې
بدامل مد افسوس کی چما تو بوری نیستره هر سړی په دې کې لري دمر نه بعد به هر سړی افسوس کی پر دو خبرو باندې نرمال نه بعد بیا سړي کی جون کې هر سړي کی توبه استری شو مت توبه مخلت دې دروازه کولو دا الله راضي کولی شو الله خوشاله لی شو دې کمال کولی شو د دې لپاره تیاری کولی شو دمر نه بعد بیا سم نکېږي الله زموږ استاد سره مر تیاری نه دې نمبر الله تعالی زموږ استاد سره والدین احترام نسی الله زموږ د اخی ادب احترام پهونو کې واچ الله زموږ نصیب وګرځي موږ پسې موږ سې سره دې د اولاد بچو چا څنګه کړی ما شو سره کیږي الله دې موږ پرې خبر د عمل کو توفیق راکړي په دې ټولو خبر الله تعالی دې موږ دې ته صبر وس او اخر د عمل الحمد لله رب العالمین ربنا تقبل منا الله من تعفون کریم و تحب العفو الرحمن يا ارحم الراحمين يا ذو الجلال والاكرام احسن الله رب العالمین دا موضوع مرحوم پر خپل جون خوشاله کی طلب زندگی مبارک ہو گردے زانے مرحلے مبارک ہو گردے خصال عمر کے ان کے ثابت قدم کی اللہ مغفر لنا ولها ورحم علیہ وجعل قبرها روضۃ من رياض الجنہ ولا تعذبها بحق لا اله الا الله محمد رسول اللہ ندی وارثان نر سب جمین نصیب گردے رب العالمین چکن لی برکات دی فی ذات و بچو بار فولاد بانی کیری رب العالمین دی دامن زندگی مبارک ہو گردے سوال عمر کے ان کے ثابت قدم کی قرض تبارک چنا باغی چو گردے سوله پر دغانان د تمه ټول دي د فن دي ټول مسلمانان یا لاتي ټول معرفت د سیک ټول چې تبعي چې باغي چې وګرځي په خپل نام رحمتونه وره د بزه خوشاله ټول نصیب کې زموږ د جدو د قبر تیاری نصیب د دین سره محبت پیدا کړي قران سره محبت ان پیغمبر د تعلیمات سره محبت پیدا کړي د سومره د یارو طریقې دي یا نامنکرات په واهشت دغې نه محفوظ ساتي د به حیا کارونه محفوظ ساتي هغه کارونه چې پاره نو په قران او حديث حکم کړی له دغې مفابن جوړ کړي د دې دلیل ستاسو طریقو سره قران تعلیمات سره مینه محبت پیدا کړي رب العالمین دا غیر تلیفون نفرت پیدا کی سبحان ربک رب العزت عما یصفون جزاک اللہ اس ته پین خیر سوه شو زو چې صاحب باندې سیر خور با محل نه مور غلا دی وبخ زه د کوم جوات په بوچونو بوچا ور دی الله تعالی دې په امر ته ور سات سو دې دا تر یو صبر وکړي دې زات ول وښونه کې څه به دې زو په خاموشه الله په مونږ